دا ځل یو ډېر مهم خبر دی. دا هغه افغانانو دپاره چې داخل د امریکا کې ژوند کوي، هغه مهاجرین چې داخل د امریکا کې یو ایالت څخه بل ایالت ته سفر کوي. څنګه سفر کوي؟ هغه د الوتکو له طریقه. که چېرته تاسو ټکټ اخلئ او د هوایي سفر د خاطره تاسو یو ایالت څخه بل ایالت ته تاسو سفر کوئ، نو تاسو باید د ریل آی ډي څخه استفاده وکړئ. که چېرته تاسو ریل آی ډي نه لرئ، تاسو کولی شئ چې ډي ام وي ته لاړ شئ. خپل ایالات خپل ښارونو کې ډي ام وي تاسو لرئ، هلته چې لاړ شئ تاسو نه دوه کاغذ غواړي. یو هغه دی چې تاسو به مخکې نه تاسو د خپل د ادرس د کنفرم کولو لپاره یو څه ولرئ چې هغه که بیل د ګاز او که بیل د برخې، او بل دوه ایډنټیټي دغه باید ولرئ. یا باید ګرین کارت ولرئ او یا مثال هغه ورک اتورایزیشن چې ورته وایي هغه باید هم ځان سره ولرئ. او ورسره باید که چېرته ته ګرین کارت لرئ ورسره باید ستا سوشل سیکیورټي وي. او همداسې که چېرته تاسو ورک اتورایزیشن لرئ نو په هغه صورت کې تاسو باید بیا سوشل سیکیورټي کارت ورسره هم موجودي. تاسو چې کله هلته لاړ شئ نو هغې یو 100 روپۍ 3 روپۍ 4 روپۍ فیس دی هغه درنه اخلي او هغې نه وروسته تاسو دپاره ریل آی ډي ایشو کوي. ریل آی ډي د خاطره ضرورت دی چې اوس د کارت د منلو د خاطره په دغه بهیر دغه قانون بعد د اول د فبروري د 2026 کال نه د تطبیق وړ دی. که چېرته تاسو سفر کوئ نو تاسو که چېرته ریل آی ډي نه لرئ نو تاسو 10 نه تر 40 ډالرو پورې تاسو نه به فیس اخیستل کېږي. که چېرته تاسو کوم تیارې ته مثال غواړئ چې دننه شئ او هلته اجازه د سفر ونه لرئ نو اول تاسو نه د ریل آی ډي پوښتنه کوي. ریل آی ډي نو ما تاسو ته تشریح کړه چې شی دی ورسره هم جوړېږي. تاسو باید همیشه هغه باید ځان سره ولرئ. که چېرته تاسو هوایي سفر کوئ یو ځای نه بل ځای ته نو هغې د خاطره دغه قانون اوس وضع شوی دی. که چېرته ریل آی ډي څوک نه لري نو هغه باید 10 نه تر 15 ډالرو پورې هغې د ایډنټیټي کنفرم کولو د خاطره تاسو نه اخلي او هغې نه وروسته بیا تاسو ته اجازه درکوي چې داخل د الوتکې شئ. نو هغې د خاطره ریل آی ډي ډېر مهم او ضروري خبره ده. تاسو باید دغه همیشه ځان سره ولرئ او که چېرته چا جوړ کړی نه وي نو دغه باید جوړ کړئ. نو دغه ویډیو کولی شئ چې خپل ملګري دوستانو سره شریک کړئ. که چېرته هغې چېرته سفر لري دغه ډېر ورته مهم دی چې دغه باید جوړ کړي او ورسره واوسي. بس د نورو ښایسته ویډیوګانو سره ما سره پاتې شئ. چینل مې لایک سبسکرایب او فالو کړئ. السلام علیکم.